د لوی او بخون کې خدای په نامه درنو دونکو سلام ده. نن شپه خبری ساعت ته ښه راغلاست. نن پنجشنبه د 1401 کال د چنګاک نهمه چې د 2022 کال د جون له 13 سره برابر ده. په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سره ټکی د دینی عالمانو د غونډې د لومړۍ ورځې په تړاو بېلابېل لیدلوري د یک مجلس بسیار بزرگ قدمایی نمودن، طبعا نظریات خواهد داشتن و قطعنامه خواهد داشتن. مطبوعات افغانستان و مردم افغانستان نمیدانه که در این نشست چی میگذره. د انجونو د پاتې ښوونځیو پر پرانستنې د خلکو ټینګار. یک سال هم از حکومت امارات ما تیر شده که هنوز هم دختران و بی سرنوشت هستند. وقتی که اقواما داخل افغانستان داخل حکومت باشه و همه شمول میشه. د کانکور ازموینې د نیټې د نه روښانه کیدو له امله شکایتونه. از حکومت خواهانه نیستم که هرچه زودتر باید اعلان بکنم که چی وقت امتحان ها وقتش هست که ما آماده شویم و امتحان را بخیر بتیم. دیگه سالا امی مای سرطان امتحان کانکور عرض می شد و امسال هیچ معلوم نیست که چی بود امتحان کانکور است. د کیف او مسکو ترمنز جنگی اسیران و تبادله. او په کابل کې د ښځو د لاسي صنایعو نندارتون. له دې سربېره نور خبرونه هم ستاسو هیله چې تر پایه مو ملتیا وکړئ. زه سمیع الله امین یم. د دینی عالمانو غونډه نن د لویې جرګې په تالار کې د رئیس الوزرا په وینا سره پیل شوه. د اسلامي امارت ویاند وایي په دې غونډه کې په ایران او پاکستان کې د یو شمېر افغان کډوالو په ګډون څه باندې 3500 کسانو ګډون کړی دی. یو شمېر دینی عالمان چې په دې غونډه کې ګډون کړی له اسلامي امارت غواړي چې د نجونو پاتې ښوونځي پرانیزي. د دینی عالمانو غونډه د رسنیو او خبریالانو له حضور پرته جوړه شوه. هغه مشکل چې په امارت کې وي خو باید د تفاهم د لارې سره حل کړي. که ټول الله سره ور نه کړو متحد نه شي په هره ژبه چې وي په هر قوم چې وي هر څوک چې وي دښمن به مو ستړی کړي. دښمن مو راته بیداره دی ستړی کوي مو نور مو هم ستړی کوي. د دینی عالمانو د غونډې د ګډونوالو غږ یوازې د افغانستان له ملي راډیو اوریدل کیږي. په دې غونډه کې یو شمېر دینی عالمان د نجونو د ښوونځیو پر پرانستلو ټینګار کوي. پیشنهاد میکنم که تلاش شود میکانیزم اساسی که وعده داده شده بود به مردم در قسمت تحصیل خانوم ها و بانوان این میکانیزم درست شود و در مکاتب و مدارس برای خواهران و مادران ما باز شود. په دې غونډه کې بېلابېل نظرونه وړاندې کېږي. یو له دغو نظرونو چې له غبرګونونو سره مخ شو د مولوي مجیب الرحمن انصاري نظر و. هغه په خپلو خبرو کې د حکومت د مخالفینو د سر غوڅولو غوښتنه وکړه. بل خوا د دې غونډې پروګرامونه تر اوسه په مشخص ډول نه دي څرګند شوي او ښایي دا لومړۍ غونډه وي چې اجنډا یې تر جوړېدو وروسته څرګندېږي. د سیاسي چارو ځینې شنونکي په دې غونډه کې د رسنیو د حضور پر نشتوالي نیوکه کوي. سه تا مشکل بنیادی در این نشست وجود داره. بحث اول است که مطبوعات افغانستان و مردم افغانستان نمیدانه که در این نشست چی میگذره و در واقع یک خلای معلوماتی وجود داره. د دینی عالمانو د غونډې مشر له اسلامي امارت نه غواړي چې خپل یووالی او وحدت وساتي. بعضي اختلافونه په دې مابینو کې شته. دغه اختلافونو ته ډېر توجه مال وسي. ما که جزئي اختلاف وي که کلي اختلاف وي دا بعضي اختلافونه تر ما تهیې ښه په خبر یاست. دغه اختلافونه ښه وصیت ورته وسي چې وروره دا مه کوي دا اختلافونه مه کوي. خو له غرمې وروسته کله چې ګډونوال د لمانځه پر لور روان و د پیښې ځای ته نږدې د ډزو غږ واورېدل شو. لږ وروسته د اسلامي امارت ویاند پر خپل ټویټر ولیکل چې د دوی ځواکونو پر یوه مشکوک ځای ډزې کړي دي. اسلامي امارت وایي حکومت د دینی عالمانو د غوښتنو او مشورو پر عملي کېدو ځان ملزم ګڼي. د اسلامي امارت ویاند زیاتوي ښایي په کابل کې د دینی عالمانو په جوړه شوې غونډه کې د اسلامي امارت رهبر ملا هیبت الله هم ګډون وکړي. د ورکړ شویو معلوماتو پر بنسټ د دینی عالمانو د غونډې د امنیت ساتنې لپاره 2000 ځواکونه ګمارل شوي دي. د اسلامي امارت ویاند وایي چې دا غونډه د علماو په غوښتنه جوړه شوې ده او سبا به د غونډې ګډونوال په بېلابېلو کمیټو کې خپل نظرونه وړاندې کړي. نظریات چانه میشنویم ایکی آنها اینجا آمدن در یک مجلس بسیار بزرگ قدمایی نمودن، طبعا نظریات خواهد داشتن و قطعنامه خواهد داشتن.
امارات اسلامی افغانستان خود را به او ملتزم دانست که تمام بندایان ها را عملی خواهد کرد. خغلی مجاهد وای چې دنیا عالمانو د غونډې د امنیت ساتلو لپاره 12000 امنیتي ځواکونه ګمارل شوي او خای د اسلامي امارات مشر هم په دې غونډه کې ګډون وکړي. اوس لپاره و نه لرو جواب ته امرونه امکان لري چې ګډون وکړي، خو تر اوسه موږ راته ګډون نه درلود. دا به وروسته انتظار سو بیا به پراتون کانفرنسو کې معلومات ورکړو. د دنیا عالمانو په غونډه کې به یو دارل انشاء او امنیتی، کلتوري، خدماتي او تشریفاتي کمیټې کار وکړي. په دې غونډه کې د هیواد له ټولو ولسوالیو نه دنیا عالمانو او مخورو څیرو ګډون کړی دی. د ټولو هیواد له 34 ولایتونو څخه علما کرام سی له ولایت له هرې ولسوالۍ څخه 2 تنه علما کرام او 1 تن قومي مشر او مخور او په شارونو کې د 2 تنه د ناحیې مشران او 1 تن دینی عالم را وغوښتل سول، نو دا په دې اساس ترسره شوې ده. د دیني عالمانو غونډه به درې ورځې روانه وي. په دې غونډه کې ښځې حضور نه لري. یو شمېر سیاستوال په کابل کې د دیني عالمانو غونډې ته د نه بلنې له امله نیوکې لري. دوی د دغه ډول لویو غونډو پر ټول ګډونوالي له ټینګار سربېره وایي د خلکو او سیاستوالو پراخ حضور ته به له پاملرنې پرته د اسلامي امارت د په رسمیت پېژندنې ور پرانیستل شي. له دې سره سم د چارو یو شمېر شنونکي وایي دیني عالمان نشي کولی له ټولو افغانانو استازولي وکړي. په کابل کې دیني عالمانو غونډه نن د سیاسي څیرو له حضور پرته جوړه شوه. یو شمېر سیاسي څیرې په دې باور دي چې د خلکو له پراخ حضور پرته د دیني عالمانو غونډه د نړیوالې ټولنې لوري د اسلامي امارت د په رسمیت پېژندلو لاره نشي پرانیستلی. شخصیت های که تاثیر گذار هستند در عرصه های مختلف زندگی، اگه اینا اشتراک میکردن به یقین که یک راه خوب رئیس شورا میگرفت که او به نفع ملت افغانستان میبود و برای شناخت جامعه جهانی کمک بیشتر میکرد. در مخکنی حکومت جکپوری چارواکی پتیره بیا حمید کرزی، عبدالله عبدالله، فضل هادی مسلمیار او یو شمیر نور سیاستوال هم دی غونډی ته بلل شوي. این مجلس یک مجلس طالبان است، مشروعیتش هم برابر به خود طالبان است. تاجران، زنان، جوانان و از همه مناطق افغانستان و مکونات مردم افغانستان در این نشست برای تعیین سرنوشت کشور و رای زنی روی آینده افغانستان شرکت میکردند. بل خدا پختنه را مسته کی چې د غونډه به تر کومه بریده د افغانستان د خلکو حساسیت وکړي. متاسفانه این نشست یک نشست فراگیر و جامع از علمای افغانستان نیست. در این نشست بیشتر ملاها و علمای شرکت کرده است که مرتبط با طالبان بود است. په پلازمینه کې دین عالمانو غونډې ته 3500 کسان را بلل شوي و او ویل کیږي چې دا غونډه به درې ورځې روانه وي او د اسلامي نظام، خپلواکۍ، ملي یووالي او اقتصادي او ټولنیزو مسایلو په تړاو به پکې خبرې وشي. یو شمېر هیوادوال په کابل کې د دیني عالمانو د جوړې شوې غونډې په تړاو بېلابېل لیدلوري لري. دوی د نجونو د متوسطو او لیسو پر پرانستې او په دې غونډه کې د ښځو پر ګډون ټینګار لري. باید مکتبه را شروع کنم. بختر دو سال از کرونا تیر شد، یک سال هم از حکومت امارات ما تیر شده که هنوز هم دختران ما بی سرنوشت هستند. وقتی که اقواما داخل افغانستان داخل حکومت باشه و همه شمول میشه، مردم از حکومت راضی باشه، حکومت از مردم راضی باشه، جنگ خاموش شوه. دیگه جنگ بس است. حالا ما 54 سال عمر کردیم، تمام روز همین جنگ، همین جنگ. جنگ چی به درد میخوره؟ او قدره که زن حضور داشته باشه تاثیر داره، حالا که نیستن تاثیر گذار نیست. از تمام اقلیت ها باشه اینجا. و کاروبار برای مردم نیست. کار در حال رکود است. برای مردم یک امنیت بیا، یک آرامی شه، امنیت مردم گرفته شه. در مقابل نصف پیکر جامعه در رازهای مکتب بنده و ای عواقبش و فرایندش واقعا خطرناکه. د لوی جرګې په تالار کې د دینی عالمانو د غونډې د جوړېدو په لړ کې د هېواد سویل ختیځې حوزې یو شمېر مشران او ځوانان وایي د دغې غونډې ګډونوال باید په هېواد کې د ټول ګډونه حکومت پر جوړېدو جدي بحث وکړي. دوی همداراز له دغو ګډونوالو غواړي چې له اسلامي عمارته وغواړي چې د نجونو پاتې ښوونځي پرانیزي او د بېکارۍ او اقتصادي ستونزو د حل لپاره کوټیل ګامونه پورته کړي.
د لوګر پکتیا خوست او پکتیکا یو شمیر اوسیدونکي د لوی جرګې په تالار کې د دینی عالمانو ناسته مهمه بولی او وایي چې په دې مشورتي او تصمیم نیونکي ناسته کې دي د اوسنیو ستونزو حل او د ټول شموله حکومت طرحه باندې چې په هغه کې د ټولو قومونو استازي وي باید تصمیم ونیول شي او دغه نه کوم مشکل سي اوس دي کوم مشکلو کې روان دي دام را پسې او د افغانستان د آینده یو منشور یو لاره قائم پاتې سي دا ډول غونډې دا ډول ناستې د افغانستان په خیر دی که چیرته په رښتینی معنا کار وشي او په رښتینی معنا د خلکو غوښتنې واورېدل شي هغه مشران یا مخور چې هلته تللي دي حکومت ته د دوی د ولس هغه رښتینې غوښتنې وړاندې کړي دوی په هیواد کې اقتصادي ناورین د هیوادوالو عمده ستونزې بولي او د دې ناورین د حل په موخه د دې ناستې له ګډونوالو څخه غوښتنې لري افغانستان کې یو داسې ټول شموله حکومت رامنځته شي چې هغه نړیوالو ته د منلو وړي او نړۍ سره ښې اړیکې ولري دوی په سیاسي ټولنیزو او د ملک د بیا ودانولو په چارو باندې بحث کوي دغه ډیره یوه ښه طریقه او ښه لاره باید داسې پریکړې او داسې فیصلې وسي چې د افغانستان اقتصادي حالت له دا اوس حالت څخه باید ووځي د هیواد سویل ختیځو سیمو اوسیدونکي زیاتوي چې د دې ناستې یو له مهمو مسایلو څخه دی له حکومت سره د دینی عالمانو له شپږم ټولګي څخه پورته د نجونو ښوونځیو پرانیستلو بحث وي د افغانستان د راتلونکي په اړه هغه تصامیم ډیر مهم دي کوم چې په دې غونډو کې باید ونیول شي د افغانستان راتلونکي تضمین کی او د افغانستان د اوسنی بحران څخه د وتلو لارې چارې په کې راولټول شي د ښوونځیو د خلاصون په هکله قاطع پریکړه وکړي او حکومت ته داسې مشورې ورکړي تر څو د موجوده حالت څخه موږ راووځو د هیواد علماو ناسته د پنجشنبه په ورځ په کابل کې د لوی جرګې په تالار کې جوړه شوې ده او اوس د هیواد سویل ختیځې حوزې اوسیدونکي هیله من دي چې دغه ناسته به د هیواد راتلونکي لپاره ښه پیغامونه ولري په کابل کې د دینی عالمانو په غونډه کې د ښځو نه حضور د ښځو له نیوکو سره مخ شوی دی یو شمیر افغان ښځې په هیواد کې ښځو ته د ونډې نه ورکړې له امله اندېښمنې دي دوی وایي په ډیری اسلامي هیوادونو کې ښځې په لویو سیاسي او ټولنیزو پریکړو کې ونډه لري او په وینا یې په افغانستان کې هم باید د ښځو اساسي حقونه ورکړي شي یو شمیر مېرمنې وایي په دغه غونډه کې د ښځو نه ګډون د هیواد نیمایي وګړو ته د بې پامۍ په معنا دي خانما نباید در حاشیه قرار بگیرند به خاطر که حق ماست باید ما در این مجلس سرنوشت ساز حضور داشته باشیم ولی مش به هیچ جایی که سیوره نلرو مش کولای سو چخپل جغ دغ اسلام مش هم مسلمانان پیدا کریو د هیواد یو شمیر مېرمنې وایي په ټولو اسلامي هیوادونو کې ښځې په لویو تصمیمونو کې رول لري او په افغانستان کې د ښځو رول ته پر بې پامۍ سخته نیوکه کوي وقتی که ما کشورهای همسایه را میبینیم از ایران گرفته پاکستان و حتی عربستان سعودی بانوان زیادی وجود دارند که در کابینه از اونا وجود دارد در سیاست دخالت میکنند و مشورت های خود میتن آیا اسلامی که ما از او حرف میزنیم آیا در افغانستان بالاتر از اوست؟ اوس یو شمیر ښځې او نجونې وایي چې سرپرست حکومت باید د ښځو انساني او اسلامي حقونه خوندي کړي نباید درباره سرنوشت زنان تصمیم بگیرند آن هم بدون حضور زنان و خواهان سهم فعال زنان در برنامه های کلان ملی شوند لر طول هیواد کابو دری زیر دینی عالمان و قومی مشران پا کابل که دلوی جرگ پا تالار که را غوند شویم او دی دری ورز و لپار سلام مشوری کویم یو شمیر زکوون که دی سوار لسو یو کال پا کانکور از موینه که دی زن لعمل نیوکی لدی دوی وایي په تیرو کلونو کې کانکور ازموینې په چنګاښ میاشت کې ترسره کېدې خو سږ کال لا تر اوسه یې دغې ازموینې څرک نه لګېږي د روزنیزو مرکزونو یو شمیر ښوونکي بیا وایي چې د کانکور ازموینې لپاره د چمتووالي په مرکزونو کې د زده کوونکو شمیر ډېر راکم شوی دی یو شمیر زده کوونکي چې د کانکور ازموینې د چمتووالي په کورسونو کې پر زده کړو بوختي د کانکور ازموینې پر نه اخیستل کېدو نیوکه کوي دیگه سالا امی مای سرطان امتحان کانکور رغز می شد ولی امسال هیچ معلوم نیست که چی بود امتحان کانکور است تا با ما هیچ معلومات هم نداده از نهاده های زیرفت خواهش مندیم که هر چی زودتر امی آزمون برای ما مهیا بسازد دیر وقت میشه که زحمت میکشیم و خسته هم شدیم درس خواندن هم بسیار سخت هست تو نمیتونیم که آسان است ما خسته شدیم یک نیم سال میشه که شب و روز تلاش میکنیم میاییم و میریم
بمی از حکومت خواهانمی هستم که هر چی زودتر باید اعلان بکنن که چی وقت امتحانا وقتش است که ما آماده شویم و امتحانا به خیر بته. کورونای ممکته هیله لري او امید لري چې دی وطن آینده زموږ په لاس کې ده او د دې وطن آینده باید موږ جوړ کړو. نو د دې هیواد له حکومت څخه موږ دا هیله لرو چې زر تر زره زموږ سرنوشت وټاکي. بل خو یو شمېر نجونې زده کوونکي وایي په داسې حال کې چې ښوونځیو ته تګ اجازه نه لري نو څنګه به د کانکور ازموینې په تړاو فکر وکړي؟ سرنوشت ما معلوم نیست، یعنی مکتبا باز نیست فعلا، به خاطر دیگه نخواستم کنکور بگیرم، یعنی امید نبود به خاطر از اینکه باید برم کنکور بخوانم. امید نیست که ما آماده کنکور برم به خاطر که گفته شده شاید امسال هیچ امتحان کنکور نگیره. د خونیز و مرکزونو یو شمېر ښوونکي کانکور ازموینې ته د زده کوونکو د نه لیوالتیا له امل د دې ازموینې لپاره د یوې مناسبې کړنلارې نشتوالی ګڼي. شاګردۍ کانکور ما تقریبا بیش از یک سال میشه که آنها زحمت میکشن و تا هنوز تو خاص معلوم نیست که امتحان از یاد کدام سویه هستن، امتحان میگیره نمیگیره. فقط شاگردای بخش کنکور ما مشکل جدی رو برای هستن. چند مشکل بوده که ما صنف تشکیل نکردیم. یک مشکلی بود که طبقه اوناس مکتبشون آغاز نشد. زیادتر شاگردا که پیش ما میبودن از مکتب طبقه اوناس بودن. کسایی که صنف 12 و 11 باشن و کنکور میخوانن، صنف 8 و 9 و 2 و 3 کنکور نمیخوانن. تر دې وړاندې لوړو زده کړو وزارت ویلي و چې کانکور ازموینه به په نږدې راتلونکي کې واخیستل شي، خو تر اوسه څرګنده نه ده چې دغه ازموینه به کله واخیستل شي. په اروزګان کې اته کلنه ملالۍ چې رونزړې یا په سترګو نابینا او په خپل ټولګي کې اول نمره ده له دولته د زده کړو د دوام اجازه غواړي. ملالۍ د ټرینکوټ په یوې لرې پرتې سیمه کې په خپل کلي کې زده کړې کوي. د ملالۍ په کلي کې د نجونو هیڅ ښوونځی نشته او یوازې د یونیسف په مالی مرسته کلیوالي ټولګی جوړ شوی او په دې ټولګي کې تر 15 پورې زده کوونکي زده کړې کوي. د ملالۍ د کورنۍ غړي او ټولګیوالې له دولته غواړي چې نجونو ته د زده کړو د دوام او ښځو ته د کار زمینه برابره کړي. اته کلنه ملالۍ چې په سترګو نابینا ده هره ورځ د خپلې خور پروانې په مرسته شاوخوا 2 کیلومتره پلی مزل کوي تر څو تر ټولګیې ځان ورسوي. نوموړې د ترینکوټ په کپترخانه سیمه کې یوه ټولګۍ کې چې د یونیسف په مالي ملاتړ د سیمې د زده کوونکو لپاره جوړه سوې له 30 نورو زده کوونکو سره زده کړه کوي او په خپل ټولګۍ کې اول نمره ده. ملالۍ چې هره ورځ ټولګۍ ته ځي لومړی د تیرې ورځې درس په ټولګۍ کې د نورو زده کوونکو په مخ کې له یاده تشریح کوي. د ملالۍ پلار وایي لورې له زده کړو سره مینه لري او له دولته غواړي چې له شپږم ټولګۍ پورته نجونو ته د زده کړو اجازه ورکړل سي. د ملالۍ ښوونکي هم له سرپرست حکومت څخه غواړي چې تر شپږم ټولګۍ پورته نجونو زده کړو ته اجازه ورکړي تر څو نسلونه مو له زده کړې بې برخې پاتې نه سي. د اسلامي امارت څخه زموږ دا غوښتنه ده چې وروره زموږ مدرسې او زموږ سنټر او زموږ مکتب وروره دا دې نه رابندې وروره دغه زما اولادونه دي مانا دا په سترګو دا د معیوبه ده. زموږ دا غوښتنه ده د اوسني نظام یا د اوسني دولت څخه یا د امارت اسلامي څخه دا غوښتنه ده چې دا د پوهې په برابر باندې د شپږم ټولګي څخه د 12 ټولګي پورې دا د معرف دروازه پرانیستې خلاصې. ملالۍ یو ټولګیوالې وایي یوازینۍ هیله یې دا ده چې په هیواد کې د نجونو زده کړو ته اجازه ورکړل سي. دا په داسې حال کې ده چې څه باندې 10 میاشتې کېږي چې تر شپږم ټولګۍ پورته د نجونو ښوونځی تړلی دي چې اسلامي امارت وایي پرې یوه طرحه کار کوي تر څو دا ښوونځی بیا ځلي پرانیستل سي. په کابل کې یو شمېر سوداګرو ښځو د خپلو محصولاتو لپاره یو ځانګړی بازار جوړ کړی دی. دوی له اسلامي امارت او نړیوالې ټولنې غواړي چې په دې برخه کې ملاتړ وکړي. ځینې دغه ښځې وایي دمګړۍ یې کاروبار پیکه دی او هڅې کوي چې د دغه بازار له لارې خپل محصولات وپلوري. د افغانستان برېښنا شرکت وایي د کجکي بند 110 کیلوواټه برېښنا مزی له کندهار سره نښلول شوی دی. د دغه شرکت وایي زیاتوي د دغه مزی د لیږدولو چارې چې شاوخوا 2 میاشتې مخکې د 202 میلیون افغانیو په لګښت سره پیل شوې وې اوس پای ته رسېدلې دي.
در دې سره سم د کندهار ښار یو شمېر اوسیدونکي په دغه ښار کې د برېښنا له دوامداره پرچاویو شکایت لري. د فراه یو شمېر اوسیدونکي په دې ولایت کې د لبنیاتو د پروسس د کارخونې له نشتوالي شکایت لري. دوی وایي که څه هم په دغه ولایت کې شاوخوا 200,000 غواګانې او نور څاروي شته، خو د لبنیاتو د پروسس یو مرکز هم نشته. د فراه د کرنې او اوبو لګونې ریاست دا ستونزه مني او وایي چې د مرستندویه بنسټونو په همکارۍ په دغه ولایت کې د لبنیاتو د پروسس د کارخونې د جوړېدو لپاره هڅې روانې دي. له خپلو ټولو همکارانو په مننې دا د نن شپې خبري ساعت تر بیا مو پاک او مهربانه خدای سپارم. کشپک.